باب غسل الرجلين ولا يمسح على القدمين. وبه قال حدثنا موسى قال حدثنا ابو عوانة عن ابي بشر عن يوسف بن مالك عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما وعنه قال تخلف النبي صلى الله عليه وسلم عنا في سفر فادركنا وقد ارحمنا العصر فجعلنا نتوضا ونمسح على ارجلنا فنادى باعلى صوته ويل للاعقاب من النار مرتين او ثلاثا. باب غسل الرجلين فيه يزال ولا يمسح على القدمين او فقدمين ومسح نكيه. امام بخاری دا باب ورو تاریخ ترمذی کی ویلی لگ مختصر معارضوں کا کلاجے لگران ما اگر کی تفصیل پر ترمذی کی ویلی و بیا د لگ معارضوں تاسو خیالو نما په ترمذی کې د ویلی چې آیت کې راځي فاغسلوا وجوهكم وايديكم الى المرافق وامسحوا برؤوسكم وارجلكم او ارجلكم دواړه قرات مشهور او متواتر. نو دې د دې آیت په کې علماء یو اختلاف راغلی. لکثر پرې د دې دا مې ټول په دې کې مخصص ویل. نو ما تاسو ته ویلو چې روافض امامیه او په معتزله کې ابو علي جوهري هغه چې وظیفه د رجالو مسح ده اصلاح. او ما ویلو چې ابن جرير طبري محمد ابن جرير ابن يزيد محمد ابن جرير ابن يزيد الطبري دا هغه شيعي هغه د خيار قائل دی. هغه چا قائل دی؟ د خيار شيعه دا د خيار دی په تمسح کې او دا ابو علي جوهري د خيار قائل. صرف روافض امامیه هغه وی چې وظیفه مسح ده او ابو علي جوهري د معتزله او محمد بن جرير ابن يزيد الطبري په شیعاګانو کې هغه د خيار قائل دی چې مسح کې فرجلین او کردور باندې غسل کې. او یو بل محمد بن جرير ابن رستم الطبري دا اهل السنه والجماعت هغه ول د خيار نه قائل. ما حواله په حافظ ابن كثير درکړو استاد ویل نو دې د خيار قائل جستا کو کلا ولې وی په لغت لري تو قرات لري نو که په نصب باندې نو غسل او که په جر باندې قرات اخلي نو مسح دا د خيار. او دې کې ما تاسو ته نو تویل و مې دا هغه کې اختلاف دی چې بغیر د موضوع وي نو که موضوع دی واجبې او بیا په هغه باندې اجماع د مسح کول شي او په جبیري په باندې خپل د فلسطین جوړي نو بیا په مسح کول شي. اوس مولانا صاحب دا په قرات د جر دی او ما ته جوابونه ورکړل استاد ویلي زه درې کتابه ما وی یو حالت د نصب محمول په تخفف باندې او حالت د جر محمول دی حالت د نصب محمول بغیر تخفف باندې او حالت د نصب محمول دی تیر وته حالت د نصب محمول په عدم تخفف موزنی او حالت د جر محمول دی په تخفف. او دا مثال د قران د ذکر په قران کې دوه یو راځي الف لام میم غلبت الروم او الف لام میم غلبت الروم نو غلبت په یو حال محمول دی او غلبت په بل حال محمول دی. دلته کې نصب قراءت په یو حال محمول دی چې موذینی او د جر قراءت په بل حال محمول دی چې موذیبی یا جبیرای. دا یو جواب. دویم جواب یې څه کړو ما ته یاد راغله خبره چې امام طحاوي وایي چې قراءت د جر منسوخ دی. هذا بالکل مسح دی معلومه ده. څه دی معلومه ده؟ مسح او منسوخه ده او ناسخه روایات متواتره دي. متواتر منسخ کول شي. درې جواب یې څو درې دا چې جر د جواب دی. هغه په هغه رؤوسکم باندې دی. هغه په بچا دی رؤوسکم د غسل نه دی او جر د جواب او کته د جر د جواب مثال راکا نو ما وی ولهم عذاب يوم عظيم عذاب يوم عظيم معظم خدا عذاب صفت عذاب ویلي او دلته کې مجرور وي یا د جواب د وجه نه راغلی دی. یوم کولوی نه ده یوم کوګدا ده کولوی نه ده او د دې واسطه ویم د عذاب د وجه نه ورته او بل څه ویلو يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين. رد يوم قراءات كريم وحور نعيم نقول يطوف عليهم ولدان بأكواب فأكواب وعدد كده ولدان سره حوري
ابو سره ضروري دي دا عادت يسوق عليه بالقانون باندې او کجر پرانی د جواب د وجه نه یا بل د کرانی بل مثال هم درکړو تاسو یې بل مثال درکړو درتا بل دا چې کوم ځای کې درکا ريح عاصفه کوم ځای کې درکا او ريح فيها عاصف ريح عاصف ذلك في يوم عاصف في يوم عاصف السؤال ذلك يوم عاصف ندى ريح ولسليمان الريح عاصفه لو قلت في يوم عاصف كذا جاء كذا وجدنا جوابنا ليه جواب ضرورم جواب سکړیو ضرورم بداوی جو کې دلته کې مسحا فمانا د غسل خفیف دا دې دې کې نه شو چې مسحا فمانا د غسل مستعملي او بل جواب سکړیو مېدا مفعول معلوم دی مفعول معلوم دی مفعول معلوم سمانا چې هو وامسحوا برؤوسكم مع غسل ارجلكم مع غسل ارجلكم نو باندې سوال کړو فارمدا کړو په معلوم او اشتراک العامل دغه اشتراک العامل لا نه دی دا سر عامل مسح ده او دا خو عامل غسل دی نو مې مفعول معلوم اشتراک في العامل شرط نه دی اشتراك في الزمان اشتراك في المكان ضروري دی ما مثال درکړم چې استوى الماء والحشره نو استوى صفات تمام لرګي مونږ نه استواء عارض دی او په برابر شي دي لرګي سره لرګي خو سره برابر نه دی لرګي خو مخکې موجود دی نو ګور عامل د استوا صرف صفات د جار مولانا صاحب هغه د عبور دی او د تمام لرګي بیا دی نو دا غي مقارنه په یو زمانہ کې دی په یو مکان کې دی نو استوا صفات د عبور د لرګي نه دی نو دلته کې په مقارنه په عامل نه نشي پروا نشته او زمانہ یو د په یو زمانہ کې سره ویلو په دی دا به بل جواب کړو درته او یو به بل جواب کړو تاسو یې ما وی چې یو عامل وي نو کله کله د متعلقات په بدلېدو معنا بدلېږي لکه ضرب زیدا په معنا د وزن ضرب الله مثلا په معنا د بیانولو دي ضرب الله او اضربوا في الارض په معنا سفر سره نو دلته کې مسح نسبت سر ته وشي نو په معنا د اصابه البلد او د دغه مسح نسبت کې پورته او شو د قرأت تجربه نو په معنا د غسل دي او تاسو ما ویډیو ان ورته کې ملي چې آیت الوضو بدلی دي ادي نه مخکې دیار نسور نسکار صحابه عمل غسل کړي او ردی نه پس عمل غسل کړي دي ردی نه پس هم په دغه عمل کې نه بدل شي او مې په یو حدیث کې نشتا چې رسول الله مبارک مسح کړی دا نو په دې سوال کړو په طبراني موجب کبیر کې حدیث دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم توضأ فمسح على لحيته ورجليه ومن طبراني موجب کبیر کې رجاله ثقات نو انت من جواب کړو چې یا مسح په معنا د غسل خفیف دا یا او دې جواب څه کړو مایدا عموم بلوا او صرف یو راوی نقل کوي نو دا حدیث دا قبولیت شرط دا دی چې کومه مسله کې عموم بلوي ناقل به یو نه بلکې سبای ډیر وي دا صرف یو ناقل دی بل څه کې نشتا هغه تمیم عن ابيه صرف یو راوی دی بل څه کې نشتا دی خلاص شو خبره دا مخکې دا او بیا مې یو بل سوال کړی چې الله پاک داري له بلی رسول ذکر کړه دا واسطه درا اسنه یاد ده ملائم وجوهات په یو ترتیب ته اشاره شو مخکې ولې نه یو ترتیب ته اشاره شو او دویم څه دي مای ازداد یو ځای ذکر کړه سر دی او پیلان دي استعاب ته اشاره ده اشاره ده چې ټول وجود ته پای او دریم پکې څه دي دریم دا ټول په بعضي احکامات شریف دي لکه تیمم کې سره مساحت کې او په ساتي دي او مسحف قوم کیږي په بعض اوقاتو کې چې خو په دې وسره او مې درې ما وجه مستوي دیوا درې مې دا ویلې وا چې سپېټو کې وو خو سره لګي نو اسنه چې څوک ډېر دې اسراف پکې ولګي نو مسح له رستې راول چې ګورې کله به استعمال کې اسراف پکې ولګي دا وجوهات مې دوی ورپسې شمال ناسه باب البسمله في الوضوء
غسل درجتين ومصب لكي إمام البخاري كذلك وما بحافظ إن حديث أجمع الصحابة على غسل الرجلين بس خلاص يا شباب من يقرأ في سورة موسى الذي رأيه أو موسى ابن إسماعيل التبوذكي تايودا نبار بارتين شو أو أبو عوانة والزاهي يشكري له وزاهي يشكري يودا نبار بارتين شويله والبصيرة كان بنسور دي لك أبو بشر دي ربسي أبو بشر جعفر ابن أبي وحشي المخشي دي كده يوسف بن معاذ دي عبد الله بن عمرو بن العاص قال تخلف النبي صلى الله عليه وسلم في سفرة فأدركنا مكيراته فذات حالك على حق العسل منذ مستقبله يا فتلوار القوم وجعلنا نتوضا ونمسح على ارجلنا فنادى بأعلى صوت ويل للعقاب من النار مرتين وثلاثا تبين معنا من التكريدا تبين وتبين مركونا من التكريد وما في من النار مطالب تبين سردي إلى إمام البخاري فلا مصري واسي جو مدار كذا إمام سيد تجيب سفر كرتوجيري يوم شو أو ده بيسوا ده كذا ما هذا ما يلوم شوا jadi sering bunda kocawa novende jadi mashab beku yang pulang kau jadi mukadari kaulah novende Imam Tirmidzi fiqh هذا الحديث كما سيستريوا وبنت زمان Imam Tirmidzi bernada بأعلى صوته جعل معلم أوازن كل شيء तो उसे शमौलाना से हो मज़ा फिर वुज़ू उस भी सवाल होगा ये खुदा है बाका हाँ पर ये हंस तो नहीं नहीं बात सवाल होगा जितना खुदा दा इस्तिंसार बाबू दा क्या बाबू इस्तिंसार नो दा इस्तिंमार को तो अर्दन निर्बाह है नो दा इस्तिंसार को सब मज़ा मुनासिब बाबा नो का संदर्भ में कम लेके आओ दा इत्तिरादी बाबू देखिए इशारा ये वाले खबर इतना गई कि बोले असल इस्तिंसार के सिर्फ मक़ूदा लम्दा वाले इक्तिफा होने के लगा पीजी वीन देना मक़ूदा उबिंदा लगा यो बात मौलाना सेवा इत्तिरादी शो गस्तो प्लेटर वाला यमसहो सवाई ये पकड़में नमस्ह मकावा मक़ूदा के सिर्फ लम्दा को तवना में करे मक़ूदा उबिंदा इत्तिरादी बात दे मुदारी मत मज़ा इस्तिंसार यो बचर लीज़ दियो लगे लेकर बना वो तबे इस्तिंसार वाले मुक़द्दम को अमल मज़ा हमारी युद्ध तक जिधर पूरे बड़ा निस्बतन दखले दमला ज़्यादा मुस्तक़ज़ावा लगे हम मुक़द्दम को قال ابن عباس وعبد الله بن زيد عن النبي صلى الله عليه وسلم والبصيشة أبي قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عطاء بن يزيد عن حبان مولى عثمان بن عفان رضي الله عنه وعنهم أنه رأى عثمان دعا بوضوء فأفرغ على يديه من إنائه فغسلهما 3 مرات ثم أدخل يمينه في الوضوء ثم تمضمض واستنشق واستنثر ثم غسل وجهه 3 ويديه إلى المرفقين 3 حكم بن نافع أو شعيب بن أبي حمزة يقول النجوار الزهري بن عطاء بن يزيد ليسي حمران مولى عثمان مشهور تابعي إنه رأى عثمان دعا بوضوء فأغتسل فأفرغ على يديه من إنائها فغسلهما 3 مرات هذا كما الطويل كان كما رواية في تدريب سائر فكرة الرسول والمسائل الثانية ثم أخذ يمينه في الوضوء ثم تمضمض واستنشق واستنثر لمناسبة تباب شو نور لمن مضي معنا مكرر استنشاق استنثار من مضي إدارة الماء في الفم ثم مجو أو استنشاق تدوي به من مجرد الجوار من الشيطان الشقور إدخال الريح في المحتوى أو تمديد الجوار استنشق إدخال الماء في المحتوى أو استنثار تولي نسب في الدلو توي وبكر القدس هنا وبشر دليكي يعني سرس بين توي بمونه وبكر ثم غدروه 3 ويديه إلى المرفقين أي مع المرفقين نسائي روايات 3 ثم مسح برأسه لك مرتين ذلك دور 3 بلك نوي فمعرفة بيان كعدم ذكر الذي نفيه ثم غسل كل رجل 3 ثم قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ نحو وضوئه في غفر نحو ولوي لقد في غفر مشاهدات جراندي هذا قال ومن توضأ نحو وضوئه هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيه مع نفسه الدنيا سجونا فكنكي نغفر الله وله ما تقدم من ذنبه ما تقدم من ذنبه بكلام فريدها صغيرة المراد لأن تحية الوضوء معلوم شو تدري معلوم شو أو تحية الوضوء के खुशबू खुलूद बिशारत शो और आगे समारा और नतीजे में करता दो मसाइल के शेवरी बाबू गस्ल आकाबे कुंदी वेंदन وكان المسيء يغسل موضع الخاتم إذا توضأ إذا كنت زيرا من دي كنت ولا جوړه خالد نو به کې ورشي شو كنت زيدا پاتې شي ورپسې مولانا صاحب به قال حدثنا آدم بن زكريا وقت دې چې دې رسول دې نو ما د خبره خلاصه کړي هغه ورته دې چې وکړه او صراحت ذکر کوي ها
قال حدثنا شعبة قال حدثنا محمد بن زياد قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه وكان يمر بنا والناس يتوزعون من الطهارة فقال أسبغوا الوضوء فإن أبا القاسم صلى الله عليه وسلم قال كل الأخر من النار. آدم بن أبي ياسر الحبلي، ربيع بن الحجاج بن الحبلي، محمد بن زياد بن المشهور تابعي أبو هريرة، سوري تيرده وفمن بان أبو هريرة، محمد بن زياد بن أبو بلارة، خلقوا يتوزعون من هر لوٹين من هر سبيل تروي. د پاکوالي له لوټا سبيل هر یو شي چې خلک توزعونه کوي. بأسبغوا الوضوء اسباب مسلمانه کړی دی. یو استيعاب د محل، یو د دیولې او بل تسلیس درې درې ویندل او بل د محل زیات دی ویندل او ما به په وړاندې په تاسو پورې راتلې ویندل او مې دا مولانا زکریا صاحب دا عشقي مقام دی ما کېدا نو اسبغوا فإن أبا القاسم صلى الله عليه وسلم قال بين العقاب من النار. تفسير میں ویلے شباب باب غسل اليدين في النعلين ولا يمسح عليه کو بنا لینے کے مسجد نے کی بنا لے پورا دا روایت پر ترمذی کے دیر جو بنا لے مسح یا نہیں کنا رد نہیں کا مسجد کی بنا لے بڑی پکی ہوئی تھی اور کہتے روایت کے بنا غلے ما جواب نو جو روایت ضعیف او دوی سے ویلو چې خبر واحد زیادت په کتاب الله ممنوع دي خبر خاصه خبر او کته چې په پیر باندې د مسکه هغه اخبار متواتر او سره ثابت دي ورپسې شاه په دې باندې حدثنا نالے موږ کړه پرې چپړو کې پیوي ده کنه چپړې نالے دي کنه اله په ولوټه کې واجی باندې کوی نه لشي چپړو سره دې تاسو د چپړا نه وای دې چپړا کې چپړو کې دا په نالے نالے مختلف څه دي ورپسې شاه أبي قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن سعيد المقبري عن عبيد بن جرير أنه قال لعبد الله بن عمر رضي الله عنهما وعنه يا أبا عبد الرحمن رأيتك تسمع رجلا مالك بن سعيد المقبري عبيد بن جرير يويته يا عبد الله بن عمرو بن العاص يا أبا عبد الرحمن يقول يا رأيتك تدبين قال تسمع أربعة نلو قالوا نكيف وإلى قال أحد من أصحابك يسمعها بل صحابي نه دي کړی د په نور نه دي دي نور صحابه دا کارونه کول خو د په نور نه دي دي قال وما هي تسريه ابن جرير يا عبيد بن جرير قال رايت ولا تنصب الى المكان الا اليمانيه كما سنك الى اركان المغرب اليمانيه ما تقول لهم يمانيه دا ما دا مست ما تمخ پروت دي دا کوټ چې کوم دي دا مخامخ کوټ دا مشرقي شمال والا سموي مشرقي شمال دي دا حجر اسود دا مشرقی جنوب ته چې کوم دی دا لوډ سپیکر ماشین طرف ته د رکن یمانی وي کله څه ویل رکن یمانی دا دې خوا چې کوم دی دا دروازې ته چې مخامخ دی دیتا رکن شامی وي او هغه رکن چې کوم دی هغه ته رکن عراقي وي دیتا حتویم دی نو حتویم سره د خوا کې کوم دوه رکنونه دي یو رکن شامی دی شام ته مخامخ دی یو رکن عراقي دی عراق ته مخامخ او حجر اسود طرف باندې چې کوم ګټ دی نو هغه ته رکن یمانی و یمن ته مخامخ دی نو ویته د دې ټول رکن استلام کې د حجر اسود او رکن یمانی دا ټول کې وایي نو دا هغه جواب دې په خپل کې الله روان دي ولایت تلبس النعال السديه النعال السديه چې د سديه څه دا وایي هغه پانو ته وایي چې وخت پیری هغه امي په مسرمن وراواغشتا او یفتم پیو او پکې به ستار واچو خو ته ویلا وسم باندې خلک هغه سپلې اجي کې باندې به یفتل صبر وته نو دا هغه سپلې اجي چې یفتل بني لکه زموږ د سپلې ومن صفای دی یفتونه ورایت وکتاسو به صبرته درک مزيار کې دیر نه کولګي ورایت کې لا کوته به مکه تکله په مکه کې اهل الناس اذا راوا الهلال خلق تحنيت قلب کې د الحجيم یا شو بي اهل معنا نیت کوي اهل وای ځکه اهلال ورته صوت وای چې کله میاش ویني الهلال والله جواب یا ماشون ته استهلال الصوري وای نو چونکه د عمره او د حج سره خلک لبیک په دور وای دغه تعبیر په اهل نه نو ته نیت کې خلک نیت کوي چې بیا د الحج ویني ولم تهل انت او د حج نیت نه کې حتی کان یوم التربیه چې اته وس دي کې وځو تفصیل کتاب الحج کې راځي چې یوم التربیه ولې وای ارواح الابل په دې وخت به خوان او بقول
یو خان نو یا عرفات کې خوب نشتا یا مزدلفه مینا کې نشتا نو یو د روز کې هفته په گزاره کې نو قال عبد الله اما الاركان بس پاتا ګور ویل دي تو ګورو استلام څنګه کوما د حجر اسود او دې سره ټول کې اماني دي چې رسول الله مبارک دې کو کړي او د رکن عراقي او شامي کې کم حبيب تدي داغي پیغمبر مبارک نه کړي زمنا کو قال عبد الله اما الاركان چې ګورو لري فإن لم ارمان دي رسول الله صلی الله علیه وسلم یمسو چې ما سره کړی دا استلام یې کړی مگر د یمانی دی حجر اسود ته رکن یمانی وي تقریبا څه ولکا تقریبا به یو لفظ بل غلبه وایي اوس برته پته دې کې وایما چې تقریبا درې صورت دي سودي درې صورت نو دې کې غلبه ورکا دا دی او د دې نور دوه نه ده کړی نور دوه نه ده بعض علماء وایي دا ټول ګورونه په بنا ابراهیمي باندې حجر اسود په بدل کې هغه د جنت وروړي کاندي او رکن یمانی په بنا ابراهیمي باندې دی نو دا کړه پاس کوي او دا دوه ګورونه چې دي دا په بنا ابراهیمي نه دی پات دا یو وجه ده له وجه صدا د حجر اسود او دا بل رکنین دي ګورونه دي او دا چې حبيب کې کوم دي دا ګورونه نه دي دا خو دې سره حلال پیسې کمې شوې نو دیواله دې پواله ده د پیسې په خبره حبيب ته چې کوم ګورونه دي دا د بیت الله ګورونه په حقیقت کې نه دي قربان کې او دا خو دې سره حلال پیسې ختم شوې کمې وي نو دې دیواله دې پکړې دي څه دې پرې دي ها خو دا انو برازي چې مست حجر اسود په کومه طریقه دي هغه خپل کې او خپلونه دې نشو لاس یو سام یا کوټه ولا یو څه خپل کا او کدا سینې نه لري استلام کا او هر چې رکن یمانی دي هغه خپل ول نشتا هغه مسله کلاس راکړي بس دین سوي ورپسې شا واما النعال السبتيه ما لدل رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبس النعال الذي ليس فيها شعر داشو ويتوزع في هذه المناسبه الدبابشو نو که مصحف نعال ثابت وا نو پیغمبر بیا داس پکې ولې کوي هغه کومه قصد الرجلين في النعلين بيجي بخبره ولا يمسح على النعلين دي مناسبه شو وانا احب ان البسها ورد پیغمبر مبارک عادي سيزونه من اتباع کوي واما السفره زرا فاني رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم يسمع بها ورد پیغمبر مبارک زرا نه کوي نو امر د سیبغه کړي دي سیبغه لگا امر چې ګرا اثر بزیار رنگ کې امر کړي اس پر امر کړي وای نو هي په اړه بها واما الاهلال ارجيت تل تحجدي فاني لم ار رسول الله صلى الله عليه وسلم ما پیغمبر مبارک نه دی ویلي چې دې کړي د حج حتا انا وکاو تم تعصبي راحلته الى منى المقدر کا راحله بمنى روانه باب سيدنا وده سوال هوا چې پیغمبر مبارک قارن او د مدینه نه نیت کړو یا خدای پیغمبر مبارک سو قارن کوم نه نیت کړو د مدینه نه نو دلته کې یو هلو کې نسبت بیا عامل تشوي دي چې اهل مکه او ته وی چې تاسو باندې کله کوي چې راهله در باندې پاسې مینا ته چې یو مستروی راته مې ودا امر کړی خلاص شو او د حدیث مناسبت باندې شو غد الرجال في النعلين ولا يدخل النعلين او بلا مسلې ته وته یو خدا چې عبد الله ابن عمر د پیغمبر مبارک د عادي امور اتباع کړی دا د پیغمبر مبارک عادي امر د چې فضله هغه یو دانا شي نو عادي امور کې د پیغمبر اتباع موږ مستحب ده بلته زمانه مشوا چې سره رکن یمانی او حجر اسود استلام وکړه د منه کې بلته زمانه مشوا من عاد القوم ينزل بلته زمانه مشوا من عاد بمسنه کې بلته زمانه مشوا زیارت کې له کول او سر نه ورکول او بلته زمانه مشوا چې کله هم څو د حج نیت کوي نو چې مینا د مساوي باسي هغه ته یو مترویه وای نو په هغه ورځ باندې به حج نیت وکوي ورپسې مولانا صاحب باب التيمم في الوضوء والغسل تيمم في الوضوء ودا مولانا سے مناسبت واضح ہے کتاب الوضوء سره او د مخکې سره ولې اختلاف پېښ دي نو لاول په کومه مقدم کې خیر مقدم کې او کیسه مقدم کې او تیمم او غسل کته دا د غسل باب د رسول روان دي نو دا ور سره توان د باب ذکر کوي کدا بیا ورته د غسل ذکر کوي په هغه قیاس کا او دا تیمم ولې
ما بمسيح يمينا ويسار بنده او الذي من تدير وجهه جمعة تداخلي है को मांगेगा अमल नामा बखीला में लगे खुराक स्टार्ट दबारा खीला से इस्तेमाल किराम अल-कातिबीन की निकली खिदर तनासी इला गैर ज़ालिका और बसेशा وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا اسماعيل قال حدثنا خالد عن حفصة بنت سيرين عن ام عطية رضي الله عنها وعنها قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم لهن في مسلم الذي ادهن بميامها ومواضع الوضوء منها. مسدد بن مسدد هذا يوضع النبال بابتيرتو او اسماعيل مراد اسماعيل بن عليا مشهور امام الجرح والتعديل او خالد الحزان امام الترمذي بروي واذا خالد الحزان ما حذا نعلم قد ولا ندري سلم جميعا وصار بكير نسيدا ذاك خالد الحزام وطوي او ذاك طول صحاح ولا بيدي حفصه بنت سيرين حماده تمام بيديو كذا انصاريه او تابعيه او ثقات منها عن ام عتيه نسيبين دي نسيبه وتصديق ام عتيه صحابيه مشهوره قالت اسوي او انصاريه قال النبي صلى الله عليه وسلم لهن في غسل ابنته هذا رسول الله مبارك لنا وقال شبيبا يا رقية يا أم كلثوم تدرم كيا ولا ندي ولا غسل ولا قوم عتيه نبي غمر مبارك وتجرحي بإبدأنا بميامنها شروع के पमानाए मयामिन ज़माने लो फितर वाला महके के और मवाज़िअ वुज़ू वाला महके के और ये हदीस ज़माने मशवा يوم فكان في غسل ورقي يتوضا شالوته ليه خذوا لما خذ غسل ورقي دريت سماع المشفى وضوء مخكي شاردا مخكي ورقي كتاب الجنائز की मतलब तफसील डालने का अवल बेस्तेंजा की तसरी में वो खदे फदाई नफस बोल मवाज़िअ वुज़ू ले बोले के बोला लम्दा गोता हुए बोला कि वो बोले कि वो आते लम्दा गोता हुए अमा को बोला दरे दरे वो आचे खेला को दरे दरे उम्मीद दस्तार को दरे दरे उम्मीद Bebam dari dalam ini pasal bola makin masa mungkin. Dah ini pas bola biasa suki, biasa bola seru ini dari sana. Jauh dari kali itu buat coba. Bandari kafuru, ya na bandar dari Eropa ni bukan. Ya sabun sah. Au padri muzai dari kafuru buat coba. Ha, au biasa mawajib mayamin so, khe taraf wala mahkega. Begitu. Umpah utas ke khe taraf mayamin ha, umpah usar ke khe taraf. المناسبات تبدأ التي يبدأ بما يعملها ابدأنا بمواضيع الوضوء منها نصور مثلا اللي هو يقول ما هو كان يوم بتشال خير وصل الوقت تبقى مسدود طريقه وشيء قد أخذ الأنبي أو دري مثلا وضوء مقدم كا أو سلونا مثلا وضوء بغسل كخير طرف مقدم كا ده مناسبات شو نقول كتب dia pada غسل ذكر لاني وضوء بكرة نلا نوضوء بقياس كان أو مواضيع الوضوء بكرة نلا نما يعمل بغسل كم ده بوضوء كم ده والبسيشة وبه قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة قال أخبرني أشعث بن سليم قال سمعت أبي سليم ده على شعبة عن عائشة رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يعجبه التيمم في تنعله وتبوله Jumat nabar jibu je sopa dasar pa bamah ke ubase namada ta dua jawab kali kita berlibas ke barashi data amal tamah ke dawili muda biar orang kena memilih agada Jumat namle no dasar mah ke ka pana ke imam anda pana ke la ya mazmaka no khair mah ke au ya da jarat mustasna ali dolo dain tiba khair mah ke ada mustasna ka والبسيشة وترجله جمس के नो खैर तरफ दगिरे और सर मखके का और वजह मजियत में हुए और तुहुरी पाकवाली के पाकवाले आंधे गुस्ल नंबर दी और वुज़ू नंबर खैर तरफ मखके का في شأنه وفي شأنه وقد مقدم تبر الفجشتا كله فطول سيدور के खैर مقدم का सिर्फ के उद्वत मुस्तस्ना दी जुमात नौज़े नो गसा मखके का और जी जामे उबासी नो गस्ता मखके उबासा के खैर आखिर पूरे बकमिस पर तू के बाद दी कोई के पकड़ा तो मुस्तस्नानी बाकी टोल या अमल कवा दुशानी कुल्ली किदा इस्तिगराक हकीकी न जो हर इस्तिगराक से जो कुल अक्सर में हुक्म द कुल वर करे दे सभी वाला का अक्सर द हुक्म द कुल और बसे मौलाना से बाब التماس الوضوء الى حال الصلاه وقال عائشه رضي الله عنها حضرت الصحبه بسبب فلم يدخل هذا التيمم وبه قال التماس الوضوء وضوء وبلا او دس الى كما تقول ماذا تريد ما في قصص يعني
من وجود أو دست سوي وزو أو فعل أو دست سوي وزو أو فيزو فتسريد ولوتي توي وزورا درويزو أندا وبابا لوتا كواجوا وزو كن أو دسوكا التماس الوضوء إذا حانت الصلاة قال الإمام البخاري سلباس مناسبة لكتاب الوضوء سلام الله عليه أو محكي سلام ولمولانا استنتجي بمياه کی خبر شروع کړه بس د استنجاء او د وضو بابونه ختم شو ممسوحات د پاتې دي د استنجاء او د مغسولات بابونه خلاص په پټا کې شروع کړه بیا دا کې امام ترمذی د میاه بابونه وروړي په وروړي دې وروړي بعد مناسبت شو بیا بابونه شروع شو کوم په بودس کې امام بخاری غلط معلوم کا چې تم مکلف او دس علی په وخت داخل شي وقت نمخ مکلف نه سمانا وکیل او سرتا یو سړی په لار روان دی وبشتا او د مازیګر د مانځنه پس داسې ځای ته ورغی چې ته واړشته نه نو څه کوي دا یې مونږ چې داسې ځای ته مازیګر د مانځنه د وخت بس مازیګر د وخت ته پس داسې ته ورغی چې یو نه لري ولښتا نو سبا کې ته یې نو تاسو وایو کا چې ته په لار ماسپخین روان ته باندې تاسو کړیو کنه نو ته جواب او کې دا وخت نه مخکې مکلف په وضو نه قرآن کې راځي اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوهكم اي اذا اردتم قيام الصلاه او اراده د قيام د صلاه بعد الوقت وقت نه مخکې مونږ نو دا امام بخاری مقصد دا چې ته مکلف په طلب د وضوء کړه جواب یو وخت دا چې مکلف نه ورپسې شاه وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا عائشة صديقة سوري حضرت الصبح حاضر شو وقت الصبح فالتمس الماء قوة الأشفي ورمحكي طلب لكو فلم يوجد فنزل التيمم أصل وجه سوى مولانا سير عائشة صديقين عامل روشو دي عامل في غمنا يوكلي جوزة تجوش بدا غم جوش بدأ كده روشو نو أحضر وقيل إفا بيها شفا نو إيمان عامل روشو نشيروك شو رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابه تو اشاره من طرف او پیغمبر مبارک زما په کوډه باندې زما په پتون باندې سر کې حدود شو لیکن نور نو باندې کې سبا راو او وخت تیرې دوه باندې حضرت ابوبکر صحابه لاړل بلا عائشه دراسه وکړ امیر وکړه نور خلک ته په انتظار دي او بلشت او بلې کوم بسر دا چې وختي امیر نه ورته نو موږ یو ځای ته تلو چې نه درال ته مو د سنت کړی او د ابوبکر راغی عائشه صدیقه وی په دې کې شي کړه ګذارو نه راکو چې حبست الناس وليس معهم ماء وليس على ماء خلک دې باندې نو قرار راځي خلک دې باندې نبی سره مستقبل په منځونو کې نه د توبه شته دا څه کې او په دې الموت ویلا چې مې په ما وی برما دا کله چې چې ګذار ورکه بدلې وږي او راته دې نشوما ولې ما وی کړه رسول الله مبارک خبره پاسي الله فبي الموت راته دې نشو چې حضور پاک خبره پاسي ولې کې نبی رسول الله پاسه ده نفنظرت آیت التیمم تیمم آیت نازل کو نو سید ابن حضیر راغی ابو بکر ته وی اے ابو بکر او عائشہ ته وی اے ابو بکر چې کله محمد تکلیف راغلی استاد د برکت الله صالح کړه وګوره طلب د ابو کله شروع شو مولانا صاحب دا وخت نمخ کې نه بلکې دا وخت نه دا وخت نمخ کې طلب کو نو بکر پیدا کول شي لری ولا کوله وی صحابه او بیا چې او پاسم نو امیر د او خلاص دی کړو دې په معلومات چې رسول الله مبارک سره نشته کړه ورپسې شاه نو حضرت الصبح صلاه الصبح مدام مقدر تھا فلت بسلمى ګور وقت بعد الوقت د حضرت الصبح په قرینه ده نو فلم يوجد پیدا نشي په نظر التيمم آیت التيمم نو مناسبت سجو کې د سبا نه پسې طرف کړي دي نو مکلف په وو د وخت نه مخکې نه شابه وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا ابن عم اسحاق بن عبد الله بن عبد الله بن ابي طلحه عن انس بن مالك رضي الله عنه انه قال رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم وحان صلاه العصر فالتمس الناس الوضوء فلم يجدوا فاتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بوضوء فوضع رسول الله صلى الله عليه وسلم في ذلك الاناء يده وامر الناس ان يتوضؤوا منه قال فرايت الماء يقع من تحت اصابعي حتى توضؤوا من عبد اخيه
انس او اسحاق بن عبد الله بن ابي طلحه مشهور تابعي عن انس بن مالك رضي الله عنه انه قال رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم بدا حال وقال يده كان صلاه الوقت العصر اذا ما ذكر وقت قريب منذ وقد داخل سبحان وقت العصر حان صلاه العصر وجمعت حال قريب الوقت داخلي كان يا خدای پیږي حان وقت العصر نه حان صلاه العصر منذ قريب شو منقل قريب کې وخت داخلي کې مناسبت شو فلتمس الناس الوضوء باقي مناسبت طلب کله او کله حضور پاک په مخ کې صحابه فقط بس او پیغمبر وګورئ ورسره وجود دي بده مناسبت شو فلم يجدوا وبيونه مدري فراتل شو نبي اسلام تبي وضوء ووضوء ودس فوق لگے تو كيف خود نفهم في ذلك الإناء يده فدخلوا في كلاس مبارك والداخل أو حكم المخالفة أن يتوزعوا منه يودستك به قال أنسوي فرأيت الماء وبمولد لي ينبع من تحت أصابعه إذا كنت دلام لنا أخذ كذلك لابد لنا دلاسنا لابد لان لنا لابد لنا كراوتي دري حتى توزعوا من عند آخرهم أصل كده من عند أولهم إلى آخرهم بتمامهم نقال ذلك عندنا مدخول حذف من عند أولهم أو آخرهم داخل حذف إلى اختصار من عند أولهم إلى آخرهم وعندنا مدخول حذف في أولهم أو آخرهم داخل حذف إلى كل ده وصلاة مولانا سيد حديث نبي مسلم لي يوم مسألة مددار ودي شيء تدب دقوق بعد الوقت ده مناسبة تباش مخي ده مكلف نه لو كمخي وكبه أو تطلب كنده أو رستو بهذا ما عندنا بس ده وقت بس طلب كانوا يزبنا كار يودا لين شو لين ده شيء دقوق ظاهري باطني طول بس أسباب بطلب كي هذا صحابة من بينامبر مبارك يتنبه كولي هذا موجود في كتاب الله ظاهری طلب وکړه او باطنی ما پیغمبر راځي ظاهری طلب او ورپسې دا کم یو طلب وکړه باطنی کوي نو تم پورا طلب او ظاهری پورا چینه مینه او وان اشتاکنه او باطنی طلب په هر ګناه ته ورته جره کوو په تاسو نشتا هغه یو نه فرسي ته چا سره پښتانه دواړه ورپسې دا پیغمبر مبارک په ټول ګلاس کې خود موجوده پیغمبر دې باندې نشي كما موجودة معلومة يا واحد دویم تیسا معلومة شوا وكذا يوم موجودة معلومة شوا دویم تیسا معلومة شوا چه دا موجودة اوبو واده ودست کولش واحد دیو متواهر بلکه مبارکی تو زمزم هم پر قیاس کا زمزم دا موجودة او بل دی معلومة کا بلسا چه اوبو سبرس دراشی که اوبو دا انسان دا ناس طرف پیوست شی انسان دا ویختو سر پیوست شی دا متوهیت نه نه الګاونه حدث په ځای کې کنه بلې حدث لري ځای شوی دا دې بل مسله معلومه شو او بل څه معلومه شو فرایت الماء حتى توزع اصول دي من ذل سوايا تساوى كسان دي څومره دي یا تساوى كسان دي من ذل السوا په موجوده معلومه ودلته یو سوال وکړه چې دا کار وختي ولې پیغمبر مبارک نه وختي خدای هم نه او صحابه ولې ابو بکر ته ملامت ورکوله صحابه ته بدر د پیغمبر موجوده کیږي یاد ساته دین دا معلومه شو چې موجوده پیغمبر په اختیار کې ده او دا معلومه شو چې صحابه ته پته و چې موجوده پیغمبر په اختیار کې ده دا دې کې واجب وکړه موجوده پیغمبر په اختیار کې نه موجوده پیغمبر اختیار کې او صحابه ته پته و چې موجوده پیغمبر اختیار کې ده که موجوده پیغمبر اختیار کې وي نو بیا په وختي مسله کې ولې پیغمبر مبارک ته موجوده نه ښکارې دي ته امام نه دی او په وختي مسله کې ماته وګورئ او په وختي مسله کې بیا صحابه ولې عائشہ ملامت او په وختي مسله کې چې کوم مخکې باندې دی راځه په وختي مسله کې بیا پیغمبر مبارک ته ولې موجوده نه ښکارې
Ada kepada apa yang kabar kuih, no kecerte mujizat पैगंबर पे इख्तियार केवा लगमह के हदीस के अमीर वाला को मसला के पैगंबर मुबारक वले उबरत यमम न पैदा को वला औदस पैदा को और सहाबा बिया वले अबू बकर वाला मत को या बाकी न पता हो इस परवाह नहीं अबू बकर ना मत को आयशा ना मत को अबू बकर आयशा को मत माला मत को वले मौजूदा वजह पैदा की पैगंबर इख्तियार इस मुश्किल लेकिन दादा वाले की हिकमत थे अल्लाह व तमौजदा कारण को दे कारण वाले ये तयमम मालूम और दे कारण उस मौलाना जाहिर के पता पता सरकारी की तमौजदा पैगंबर में दिया तब गिरो रे बलास लगे तब पे पता या जब दे के हजरत जाबिर की रोड़ा करेला तो वो तबी रसूलुल्लाह मुबारक थे जो सो कसार ना शेख रे शेख हमने और पैगंबर मुबारक कुल सहाबा तो इलाज तो लोग देना क्या मालूम जाहिर के मुरादी से मालूम है कि मौलाना साहब इख्तियार मालूम है ना इख्तियार न दे दा अल्लाह पैगंबर तफضل के इल्काउ की और दा पैगंबर इल्का वाहिदा वल्ला पैगंबर तफضل के सवाजे इल्काउ की किताब दी तो वजह और इशाबे करो और फौरन पैगंबर अल्लाह तफضل के इल्काउ की यदि खुराक की बरकत पैदा की ये वीडियो क्या है नो ता जाहिर के इख्तियार मालूम है इख्तियार न दे खुदा पैगंबर अल्लाह बदले की सुन के लगा इल्काउ की नो पैगंबर ऐलान की और जितने लेके इल्का न के मिसाल बदल करता जब बड़े मिसाल में नजर आता क्या हुआ कि हजरत जाबिर रोड़े के यहां मतलब अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सलाम वजहत माना और पैगंबर मुबारक को खान वाले और रोड बीमारी तसला करना लेकिन बल वक्त के पैगंबर को कौन के पूर्ण बली की पकड़ कान कर तो दसल पैगंबर को गुजारा के देखा तो बेला से नहीं जाते अजे प्रोते अबू हुरैरा के प्रोते बदलोगे ना अबू हुरैरा की बला लगी कि नहीं और अबू बकर तो इमाम को बोला और उमर तो इमाम को जरूर है ना पड़ा दे तो रसूलुल्लाह मुबारक को क्या हो तो मौजूद इख्तियारी हुआ और पैगंबर मुबारक तो दिले रोगे मां मौजूद का तरीका सलाम पैदा तो जैसे कि अल्लाह पैगंबर मुबारक की मोर दलर जाम दफाई हो रही है और बिया तो वो शहर का बला अल्लाह के वाक्य में चिका नो दा चीज कब पैगंबर ता जाहिर इख्तियार मालूम नहीं जैसे शेर मौलाना से वाया ता इल्का फिर खालदा नूर का इख्तियार में लोग ये वाले को हुजूर पाक करे बाबा के मौकों के ओवनिश्ता तयमुन नाली बाबा के मौकों के दरे दरे वाली यो यो म्यास्ता बिया को के उड़न में तो जैसे कोई सब नो अल हासिल बाद वक्त दगैबो खबर हुआ की बाद वक्त अल्लाह वाला पढ़ के वाक़ई कौ की मौजूदा शवा और बाद वक्त वो तो पता नहीं लगे या कसान पुली के अगर तशीदान शी लस कसान पुली के अगर तशीदान शी जब कोई क्या कहना पे नो मौजूदा द पैगंबर पहले इख्तियार के नदा और कुरान दलील हुए मकना चकम रसूलुल्लाह मुबारक बात करता अगर मौजूदा मुतालबा हुआ कि काफिरान मुख्तलिफ फरमाइशी बदल असवा अगर दावा कि तो अल्लाह तो हुआ कि पर ने खतर लेगी तालिमा को बनू मान दे और उनके उम्र की लग बनू रवानी नमम बयासु लन नु'मिन लिरुqiyyik hatta tunzil alaina kitaban naqra'u अल्लाह सब अल्लाह तवई चित्तदा सुल्लमन इला समाई और नफतन इला al-ard fatati bi ayatin zanurta रब कि बार-बार मुतालबा किया अल्लाह इतना वाला अल्लाह तरपता बच्चे कम कौम मौजूदा मुब्तला और ईमान बियान दे रोड पे हलाक करी नो अल्लाह तरपता बच्चे दा मौजूदा दी बाड़ी और बिया ईमान दे रोड नो बिया बटोल हलाक और अल्लाह वाले के हिकमत में जदा ना हलाक हो मुद्दा अपने मुसलमान है और गरीब बच्ची अपने मुसलमान है तो अल्लाह वो तसवी नफा को बात में के उसको पूरा सोना मुबारक है और बताते भी अंदर बताओ लगे कि मौजूदा पैगंबर पे इख्तियार की तो जो मौजूदा पैगंबर इख्तियार के करामत तो भी बेहतर के बना दी तब ना हां तबे इदा वलिदा को दाकार मनम बिल्कुल नुमाद आगे मिसाल का नजर का अल्लाह ने वलिदा बदले के सवा चाहिए इल्काउ की नुमिला का जो था जाहिर के क्या करनी तो मिसाल ना तो दलीला से हदीस ये रसूलुल्लाह मुबारक फरमाए वो बाबा शाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक़सम अला अल्लाह जो बरसा वाला मुबारक और बाला कसम हो इला का बगी रुशी तो तारा जाहिर के लिए क्या
Ada ikhtiar nari, agar dia kasam kubrin ukde hanis kaina. Ya khudaya paka. Ada ikhtiar nari ukde kasam kubri. Tetanda ke kau ki jo kasam. Tetanda ke suki kau ki no kasam. No de sari de ukde na hanis kirakan. No tak kali ikhtiar mana ada tu pikira karena macam jadi ni. No kada mana ke fikra. So, kita dapat lagi ada kau ki dikirakan. Dan ikhtiar di mana? Jadi Allah dan Tuhan yang kita akan hukum Allah bina dia menetapkan. Takkan hukum tak pada hukum Allah bina dia menetapkan. Itu gaib cuma dia tende. Allah nak harus kita berpasan ke. Jadi nama dia dia ikhtiar tahir ke. Nur nama dia tapi apa ikhtiar kita keramat dari ikhtiar kita. Pas berkumala nasib. Pas berkumala kita.